ما که خدای پاک خو دې راولي جاغت خو به یې نه راته کړی دا خانه د لې وو زه نه وم تللی وم داسې تللی وم د ارغنداو خوا ته تا خو جاغت نه یې کړی یا شکر دی ښې ته څنګه یې خانو ته څنګه والله ښې بابکه ډنګره ګزاره کوم څه دې به کړي دي په کارونه څه کړي دي والله میده پخته یې بابکه خبر سره دا کوچنیان واکسین ته ور ایستلي دا څه بلا زه نه وم زما بې اجازې دې دا کار ولې کړی بابکه نو واکسین والا راله کوچنیان خو خامخا یې ورباسو نو هغسې بیا دا واکسین تاوان ورته کوي ته دا ورباسې د دې ګټه څه شته د دې په ګټه نو بابکه ته نه پوهېږې دا ډېرې ګټې لري څه ګټې لري د دې واکسین هېڅ ګټې نه لري که دې ګټې درلودی موږ په وخت واکسین ونه بابکه ولې نه لري د واکسین ته ګټې نه لري کوچنی د شیر سره ساتي د شیر مریضۍ سره ساتي هېڅ فایده نه کوي وروره ولاړه خطا سوه ګلمه که دا فایده لري دا واکسین واجي صاحب ستاسو په عمر کې خو نو نه وه دا ډېرې فایدې لري ته وایه والله که موږ خو نه پوهېږو خانان وایي نو بابک دې راولاړ سوی دی وایي تا کوچنیان واکسین د بې اجازې ور ایستلي دي خو ځان تاوان به وکړي دوی وایي دغه سپین ږیري زموږ سره چې کښېني دا ماجد څه چې راووځو بانډار کوو دوی وایي دا واکسین تاوان کوي پخوا چې وه حاجي صاحب خلک بې سواده وه اوس شکر سواد شته هر څه شته نو ته وایه نه که موږ خو نه پوهېږو خیر اوس ته وایه فایده کوي مېلمه ووایه حاجي صاحب دا خانه خو بل وایي چې داسې بې اجازې کار مه کوه زه داسې منځ کار خو نه کوم کار کې تاوان وي نو هغه کار خو نو نه کوم بابکه آفرین دې شه ته باندې وایې چې زه نه وم دغه مشرتوب یې تا د کور نه سپارلی و نو ما په دغه وروسته سړی سبا په کوچنیان مریضان یې بابک وایي دا هلکه خانو دا نورې ګټې هم لري که یوازې دا توره غاړې دغسې راګرځوي و بابکه د تورې غاړې څه د شیر څه د کڅواک څه د پنج څه د هرې مریضۍ څه دا کوچنی ساتي څه وایه دا څونه ګټې لري څونه ګټې لري بابکه څه وایه دا خو یو کوچنی څه په کلي کې وویل بیا مې نه پرېږدم که د کوچنیان مې ولرم یا بابکه چې مازې واکسین والا راغی نه په ګویه کې غږ کړی نه تا باید کوچنیان ور ایستلي زه هم زیات وخت پر کور نه یم زه خو لا موږ خو لا پر کور سپین ږیري خلک دي خو تللی په کار پسې تللی زه په کار پسې ګډه ورځ ورک یم وایه انشاءالله دې وارې خدای تا پوه کړلمه تا دې په مکتب کې ویل ته خو لا سواداره پوهېږې موږ په شله نه پوهېږو د سواد موږ څه دپاره کوو بابکه د دپاره چې شی زده کړو وایي دا چې دی علم چې دی رڼا ده علم د دې دنیا رڼا ده آفرین کور دې ودان مېلمه اکا ته وخت نه وکړو باره ګرمي ده سره ځو به مېلمه اکا چې تش راوړي دي یو شی به راته ووایي مېلمه اکا یو شی وایي ودې وایي پروا نه کوي مېلمه اکا چې راته راوړي دي نو دا نه غزله به درته وایي څه وایه مېلمه اکا دماغ مې داسې پوی کړو ساعته زه خو لا ډېر وخت نه ومه ته وایه څه شاید خانو د لې و یو شی مې به درته وایه زما همداسې بله کم دماغ دې واجب د هغسې غزله به حاجي صاحب درته ووایم مېلمه اکا درته غوږ راته ویوه بیا به زما ارمان پوره سي کوم انتظار نور د زړه لمبه به مړه سي کوم انتظار نور بیا به زما ارمان پوره سي کوم انتظار نور د زړه لمبه به مړه سي کوم انتظار نور پر ما ځینې خبره جانانه مرور یې لږ سوچ وکړه نادانه له ځانه مرور یې دا نن چې ورته ژاړې دا زړه بې په خندا سي چې کومه دعا غواړي دغه جانه به راسي دا نن چې ورته ژاړې دا زړه بې په خندا سي چې کومه دعا غواړي هغه جانان به راسي له څومره اوږده فکره ناکام راغلمه شاته له څومره سرکاربانه سوم زه در په صفاته له څومره اوږده فکره ناکام راغلمه شاته له څومره سرکاربانه سوم زه در په صفاته خبرې د پیسو دي نامیان د وخت ماندار دي خانې وز د هغو ده دغه خلک هوښیار دي لفظونه دي خواږه دي خوږې کوي خبرې لفظونه دي خواږه دي خوږې کوي خبرې ملهم زما د زړه دي له ما نه مه ځلیږي ملهم زما د زړه دي له ما نه مه ځلیږي ګیلې مو عادت نه دي عادت کړو مطلبیانو توبه توبه مې له داره کم یارانو ګیلې مو عادت نه دي عادت کړو مطلبیانو
توبه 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 می له دارکم یارانو د مستې ځواني وارې ورو ورو پر تېرېدو دی د مستې ځواني وارې ورو ورو پر تېرېدو دی مجبور یارې ورو ورو پر صبرېدو دی دنیا را پسې ګورې زما او ستا یاري ده شعرو راسره ګرانه هر ځای کې دښمني ده دنیا را پسې ګورې زما او ستا یاري ده شعرو راسره ګرانه هر ځای کې دښمني ده هو د لویې لارې سر دی ګریوان د خلکو پټ که تر وچې پترو لاندې شونډان د خلکو پټ که هو د لویې لارې سر دی ګریوان د خلکو پټ که تر وچې پترو لاندې شونډان د خلکو پټ که منم نن څه بېوس یو راځي د مستۍ وختي یاران نسته بېکس یو راځي د مستۍ وختي بې تا د دنیا ټوله خواږه راته ترخه دي بې تا د دنیا ټوله خواږه راته ترخه دي چې تا نه وینم ښکلې هر څه راته ترخه دي مرضي د هر چا خپله د تلو او د راتلولو د زړه بوره مینه ده محتاج د نورو ګلو مرضي د هر چا خپله د تلولو د راتلولو د زړه بوره مینه ده محتاج د نورو ګلو د چا و چا جانان وې تر څو لا تماتمه سم د څو خلکو ارمان وې زه څومره انتظار سم د څو خلکو ارمان وې زه څومره انتظار سم په نیمه شپه کې دې پلنګ ته سوه نږدې محبوبه زړه راسه وړې محبوبه په نیمه شپه کې دې پلنګ ته سوه نږدې محبوبه زړه راسه وړې محبوبه یاره مېلمه که هسې خوند یې په وکړئ هم په دماغ راسې ګل ګلزار کړي موږ خو داسې ارغنداو خوا ته تللي وو د یارانو سره توت مېلې ته تللي وو خورا عشق کوئ خورا مو ستا تېر شو زه چې تا دا شی راته ووایه د هغې له دماغ نه بله کم کړئ هغه زاړه یادونه دي موږ هم یوه خاشکار وو شاید مېلمه اکا بل وخت هم او تابا سره کړی سلام چې کېده راته یاد کړی مېلمه اکا بس خدای دې خانده راسې کښېني باره وایي موږ هم مېلمه اکا بابا کوم د شوقي سړی دی ټول عمر د مېلې ته تللی دی ژره مره سره سمه کړې ده ځان یې د مېلې سره برابر کړی د مېلې ترتیب څنګه کوې مېلمه اکا خو زموږ هم زړه داسې د ځوان غوندې دی نه زړه خو نه سړېږي که ژره که مشکله سوې ده نور خو ځوانان یو زړه خو مو ځوان دی کله ناکله م زړه داسې ګلایوسي راته وکړي نه دی معنا ستړي ژوند اوس ګرمي د خانوت ته چم کوو دته یو وخت به ورکړو یو کوچنی شی به لا ووایي هغه به سره ولاړ شو داسې لنډ شی مې وایه مېلمه اکا څنګه ستا خوښه ده چې بیا وایم که نه بله چې زه خو وایم خانوت چې یو کوچنی شی ووایي ښه دی بله به شی ووایه بله سره ځو والا وجهی بابا که بره ګرمي ده بره به ځو ځو ګرمي واخلو در په داره یې کړو مېلمه اکا درته غوږ یم اشنا راسه تر سترګو دې جار سم چې پر څنګ دې یو ځل چې پر څنګ دې یو ځل فجدار سم اشنا راسه تر سترګو دې جار سم اشنا راسه تر سترګو دې جار سم سترګې دې ډېرې ښایستې دي په شوګیرو کې بې خرابې کې مینه سترګې دې ډېرې ښایستې دي په شوګیرو کې بې خرابې کې مینه اشنا راسه تر سترګو دې جار سمه په باغ کې مه ګرځه مینه ګلا شرمېږي مخ په پاڼو پوټوینه په باغ کې مه ګرځه مینه ګلا شرمېږي مخ په پاڼو پوټوینه اشنا راسه تر سترګو دې جار سم اشنا راسه تر سترګو دې جار سم زما د راز طبیب جانان دی کما کل نه یم چې په بل طبیب لزم زما د راز طبیب جانان دی
کومه کله یم چې به بل طبیب له ځمه اشنایه راسه تر سترګو دې جار سمه اشنایه راسه تر سترګو دې جار سمه یاره مېلمه که داسې خوند دې په وکړي را دې وامه زړه دې راسي پورته کړي یاره د ځوانانو پر سر هګۍ پر چم الله سره ځونه خانمه لا بابا که بلا مېلمه کاته اجازه ورکړئ هغسې ماښام نه راسره پاتېږي مېلمه که ماښام که راسره پاتېږي خو ښه یخه شپه به در کړو کامې وا درېدله سره ځو به خیر سره یا خیره سیاجي صاحب مننه زه ځم یو څه کارونه لرم نو مننه ژوندی اوسه تر دې خانو چې سره ځو